فرمائی ولا تقعدوا بكل صلاه توعدون اے تاسو کو الله د قوم شعیب یو بل عملو کاروباری دوکی پکی وی او بتخور سو بتخور کمی قافلی چې براتلی پلار کې بہت ناز کاروباری بتی به ته اغستی ټیکس به ته اغستو بتی پی جنې کنا چې په زور د چانا سکی موصولی وته وی کسو وته وی موصول اغه تیلی ہفتہ تیلی ہفتواری تیلی ماہواری تیلی تیلی ماہواری تیلی پبدماشے تیلی نو ولا تقعدوا بكل صراط شعیب علیہ السلام فرمائے تاسو پہر لار کے خلق تمکی نے کاروباری خلق تو عیدون چا غتا سو او یارا و دمکانے والا ور کے تاسو بتی واخلے داس دا دبتو قسم قسم صورتو ندی یو بل قسم یو د قوم شعیب اگر داس چ پلار کے بناسو خلق باندے بے ڈاکیا چولی خلق بے ہو یارول ہتھیار بے راوست راکے کہ نہ راکے حضور بے تھے واپس دا مطلب دے درم مطلب چ اگد شیرگڑ پخل کو مان فٹ راضی اگر تخیم نیک دکاندار دکان حوالہ کو یو دکاندار تھا نیک دکان حوالہ کو دکاندار تھا دکاندار دو ہزار کرے اور کہ داغی مکھتے گاڑے والا غریب کے نولے دا اگن پنجل ذرا لی دادا بتخور بچے دادا حرام خور بچے دا چل کے دا کہ بالکل انسانیت نشتا داس چلو نے نہ کہی کنا دا ایک نمبر دا دا قوم شعیب عمل لے چا عمل لے دا قوم شعیب عمل لے کہ نہ کہ اگر نہ ور کہی بیا سکی گزار ور کہی کنا ور کہی بیزتی کہی کنا ور نہ کہی پولیس تو نہ کہی کنا کہی تمہارے دکان میں تو لاڑ لے قسم قسم دم کے ور کہی کنا کہی بخپل 2000 روپے اغم کلا ور کہی مالک لکلا ول نہ ور کہی کله لیٹ او کله په وخت باندې او مخه د غریب کې نه ولیدې چې لا 29 تاریخ نه راغله هغه د مری نه نیولې راکه کنه راکه یو بل قسم شې شیرګړ کې شروع شوه دې مخه ته سړې کې نه ولی گاډې والا خپل 2000 روپے کری ورکې او د اگر سالي هغه توي کاروبار را سره پني مکا اته چې سکه کنه په گاډې وان فروټ خرسه په گاډې وان ټماټر خرسه کیلي مڼي خرسه مالټي خرسه سبکه نیم پني مبي سونه ګټه راځي نیم مستانی مزما دا اللہ جل شانو فرمائل چی اے دا شعیب علیہ السلام شعیب علیہ السلام خپل قوم تسوی دا خلکو نه دا بتی ما اخلی دا ناروا کارو نه مکوی نبیاس چلو شو اخوا وکی دا اللہ جل شانو فرمائی شعیب علیہ السلام و تداسوی نزد شرگر خلکو تا دا وینا کو ما خپ نره و تا ویما چی پا اللہ می دی قسمی شعیب علیہ السلام پا قوم من دو عذابون راغلیو اللہ جل شانو پہ زلزلہ راوستے و تباہ و برباد کڑو اللہ جل شانو پہ دا اور باران کڑو سے پہ کڑو دا اور باران پہ کڑو اے دا شیرگڑ خلقو چرتا دا اور باران دبان اللہ جل شانو نکی پا اللہ میں دے قسمی کی دے شی ظاہری باران دا اور نشی پتا سو باندے ویو بل قسم باران با پتا سو باندے ہوشی یہ تا سو با دن نو سوزائی دن نو بدا کی اللہ جل شانو اور لگے او دسی بیمارے بر تاو لگی چی بیا بر سر دا اگے خرچا نہیں بیا بر ڈاکترم دا اگے پہ علاج باندے نا پوئی گی دے سر اسو او باو کا تزما دا مخ نه داس خلق تیر ڈاکٹر لیم بیا علاج نه ور چدا بدتخوری کوي انسانیت پکې نه همدردی پکې نه او شات دکاندار 2000 کری او مخ ته 15000 علی او شل زرالی او دیر زرالی دا انسانیت چې پچا کې نه الله جل شانو د کې دن اور لګی څنګه قوم شعیب باندې الله جل شانو د اور باران کړو دن داس عذابونه به الله جل زکه پیغمبر دعا کړو زما په قوم باندې اغه عذابونه مراولی یا الله کم جتا په مخکینی امتونو باندې راوست نہ کہ دیشی ظاہری باران نشی خود دن نہ داسی باران دا اور بد کیوشی داسی مرضوں نہ بد کیوں لگی چت بیا سے ڈاکٹر لون بیا دا اگے علاج نور جی بیا بت سکے بیا بد اگے دا پار دا نور پیسو کوشش کے پلگو پیسو بد گزارنے کی تر دی چت سوت تا محتاج شی او دا سوت پ دریاب کے بت ڈوب شی او تباہ و برباد بشی طول عمر بپائی کے ذلیل و رسوا شی اللہ بستا پکور کی او مانوی او روحانی اور لگے اللہ جل شانو تا تب پتم نہیں جدا اور دا کم طرف راغے دا ماحول د کور میں څنګه خراب شو اللہ جل شانو فرمائی دی قوم شعیب بس کول اللہ جل شانو فرمائی شعیب علیہ السلام تو فرمائی ولا تقعدوا بكل صراط خلق تک کاروباری خلق تک پلار کی مکی نہیں چ تو عیدونا اگی روی او بتی تے خری ہفتہ واری تی علی جس مکہ اللہ جل شانو فرمائی دعوت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی بیا سے چلو شو بیا خو شعیب علیہ الصلوۃ والسلام اخو دعوت چلو دی ته وچ دب ته خوري مکه وي دی سوي لکه څنګه چې شرګړ خلک وي او داسې وي چې کله زدا خبر کوم دا کوم چې مخ کې وکړه شعیب علیه السلام بارکه دا به دا نه پويږي دا نه پويږي د خپل مزه لکه
دا به گمراه کی لگا الله جل شنو اور بسی فورا فرمایل چې شعیب علیہ الصلوۃ والسلام دی ته د انسانیت او د همدردی او صحیح دین اسلام والا کاروبار او خوده او صحیح لارې وته خوده نو دی کوشش دا وکړه تصدون عن سبیل الله من امن به شعیب علیہ السلام په خبرو چې اعتماد کړو هغه د دی د لارې نه منع کول چې شعیب علیہ السلام خبره ومنې نو تصدون عن سبیل الله تاسو د الله جل شانو د لار نه خلق منع کوئ من هغه څوک امن به څوک چې شعیب علیہ الصلوۃ والسلام په دې کاروباری اصول باندې سکے اعتماد کوي او تبغونها عوجا او چې کله ستاسو د طبیعت خلاف او ستاسو کاروبار لږ ډسټرب کېدو په هغې باندې شعیب علیہ الصلوۃ والسلام یو خبره وکړه چې دا بدخوري مه کوئ دا ظلم مه کوئ د غریب خیال ساتئ د دې کاروباری خلکو خیال ساتئ کله چې تاسو دا خبره د باندې بده ولګېده ځکه تاسو لږ غټ سرمایه دار خلک وئ تاسو په لاس کې لږ شانتي اختیارو شعیب علیہ السلام منع کړئ نو ستاسو کاروبار پہ لږ شانتي ډسټرب کېدو اگر چې تاسو حرام کول لږ شان ستاسو کاروبار پہ ګډوډېدو نو تاسو سوی وتبغونها عوجا شعیب علیہ الصلوۃ والسلام په دې دین کې بیا ګوتې وال شروع کړه کله چې زما استاد د طبیعت خلاف د شریعت خبر راشي هغه مونږ نه منو مونږ دا مولا نه پوهېږي ځکه زموږ د طبیعت خلاف حالانکه خپل طبیعت هغه د دین اسلام او د قرآن مطابق ګرځول دا اسلام او ایمان دی د دین هټ کر چې سره شي دین اسلام نه دی ګوره یاد سات او کفر دی کفر یا منافقت دی یا کفر یا بدیانتی دی یا دروغ دی نو تبغونها عوجا تاسو اوس د شعیب علیہ الصلوۃ والسلام په دې دین کې ګوتې وښی کوم اصول چې الله جل شانو ذکر کړه الله جل شانو فرمایي واذکروا اذ کنتم قلیلا فکثرکم ای بدبخت قومه داسې دوکې او داسې ظلم مو په خپل کاروبار کې شروع کړی ای بدبخت قومه الله جل شانو فرمایل داسې دوکې هم شروع کړي ته لږ مخکې خپل ماضی ته خیال وکړه او خپل مستقبل ته خیال وکړه او خپل حال ته خیال وکړه تا سره ما څه وکړه مخکې اذ کنتم واذکروا اذ کنتم قلیلا تاسو سره نه مال و دولت و ستاسو سره نه صحیح خوراک و ستاسو سره نه صحیح پیزار و ستاسو سره نه صحیح جامه وه نه ستاسو صحیح کور و نه ستاسو سټیټس و نه ستاسو بینک بیلنس و اوس الله جل شانو دا هر څه ستاسو دپاره سیوا کړل تاسو باغیان شوئ مخکې به تاسو دال او ساګ خوړه مخکې به ستاسو پیزار نه اوس ته الله پیزار هم واچول ښه لباس هم دلی درکو ښه خوراک هم دلی درکو اوس تخکر شو اوس بتی اخلی اوس ظلم کې داسې مه کوه الله جل شانو نوذکرو یاد کې اذ کنتم قلیلا کله چې تاسو لږ وئ په هر اعتبار سره لږ وئ فکثرکم الله جل شانو په تاسو باندې فراوانی د نعمتونو وکړه تاسو یې سیوا کړې ستاسو اولاد هم سیوا کړو ستاسو کورونه هم سیوا کړل ستاسو ځمکې جایدادونه هم سیوا کړل ستاسو پیسې هم سیوا کړل ستاسو مال دولت هم سیوا کړو اوس د انسانیت خلاف کارونه کې دا څه کې مونږ خپلې ماضی ته خیال وکړو اوس خپل حال ته خیال وکړو الله جل شانو څه کوي زموږ که داسې نو پخوا د چا سره لاکھ روپۍ وي او زما په خیال په دې مجلس کې به داسې څوک نه وي چې هغه سره لاکھ روپۍ نه وي پخوا به خلکو په زرګونو پسې ارمانونه کول اوس څه کوي اوس په لکونو کروڑونو ته خبر راشي دی بیا هم ظلم کوي په غریب باندې الله جل شانو فرمایي خکر بدله مات کوم ګوره شعیب علیہ الصلوۃ والسلام قول نه خکر مات کړو زلزلې مې پراوست او د اور باران مې پکړو وانظروا کیف کان عاقبۃ المفسدین الله قومی والله امت محمد ته خبره وفرمایله وانظروا لږ ګورئ کنه کیف کان عاقبۃ المفسدین کوم خلکو چې داسې کاروباری فسادونه شروع کړو د هغې انجام څه شو څه چل مې وکړو د هغې سره الله جل شانو فرمایي وان کان طائفه منکم امنوا بالذی ارسلت به حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل چې ما کله خپل پیغام هغه خلکو ته وړاندې کړو دوه قسمه ډلې جوړې شوې یو هغه چې زما په کاروباری اصول باندې عمل وکړ او یو هغه چې انکار وکړ یو هغه چې انکار وکړ نو ما د مسلمانانو د تسلۍ لپاره دا خبر وکړه شعیب علیہ الصلوۃ والسلام دا هغه وینا ما د شعیب علیہ الصلوۃ والسلام واقع الله فرمایي چې هغه خپل قوم ته وي چې کم اعتماد یې پې کوو په کاروباری خبرو کې چې تاسو لږ صبر وکړئ الله جل شانو به فیصله وکړي او کې الله جل شانو ډېره زر فیصله کوي کم سړی چې کاروباری ظالم وي کم سړی چې د حقوق العباد او خیال نه ساتي الله جل شانو داسې اور پکې ولګي چې د ته بیا پته هم نه لګي نسلونه د هغې اور نه خلاصیږي ګوره یاد ساتي دلته پلار ته بیماری دلته مور ته بیماری بیا بچو ته بیماری بیا نسو ته بیماری بیا کڑوسو ته بیماری بیا زب پسې پخ کته باندې څنګه چې د یو نیک انسان اثر په اولاد باندې کله چې هغه موسی علیه الصلوۃ والسلام یو دیوال ودرولې او د خلکو لپاره او حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام وزرو موسی علیہ السلام لقار ورغلی چې څخه بری تاغست مونږ وګیو اغي دل روټه نه ورکه تول دیوالو نه ودونه وګد بیا حضرت خضر علیہ السلام وز سفر مایلو سورۃ کهف کې وې دې دیوال دلان دی خزانه وا دا دیوال کوک شو یو دوه ماشومان د غلطه کدا دیوال را پرې وته دې لاندې خزانه وا دا خزانه به خلکو وړي وا ما ته الله حکم فرمایل چې دا دیوال ول دوباره وا چې دیوال بیا کګیږي دا هغه پوری بد الکان دا به غټ شوي نه ځان له به خزانه را چوته کې بیا بیا ته څوک نشي اغست داسې وه خو هلته دا دې ولې وکړه موسی علیه السلام ته وفرمایل
الله جل شانو د نور چا بارک دي سونو دو ما شمانو بارک دي دا ولي و زکه وکانا ابوهما صالحا د دی په اومه پیړی کې او پلار تیر شو ډیر نیک سړی هغه اثرې دې کڑوسو تر ورسېدو دې کودو ته پردو ته را ورسېدو په اومه پیړی کې یو سړی تیر شو ډیر نیک څنګه چې د نیک انسان داسې اثر موجود وي د بد انسان اثر به په نسل باندې نه موجود څنګه به نه موجود ابا کوي اثر نو فاصبروا شعیب علیه الصلاۃ والسلام فرمایي تاسو صبر کوئ حتی یحکم الله بیننا تر دې پورې چې الله جل شانو زموږ په منځ کې فیصله وکړي وهو خیر الحاکمین هغه بهتر فیصله کوونکی دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې امت ته کاروبار نه د دې امت ته معاملاتو نه هغه پیغمبر په دې باندې فخر کوو دی څه وکړه د هغې پیغمبر هغه کم توقعات چې وو هغې د خپو د لاندې کړل او ظلم یې شروع کړ په خپلو کاروبارونو کې هر سړی ظالم دی هر سړی ظلم کوي عمران خان دې خدای تباہ کی نواز شریف دې خدای تباہ کی زرداری دې خدای تباہ کی تا دې خدای تباہ کی هغې ته ولې خیرې کې دا پیغمبر خو دروغ نه و چې څنګه تې دغه شان بستا مشرانی خو ته رزیل وي هغه هم د پسې رزیلان دي څنګه چې ته بېوسه ارامي هغه وس والا ارامیان دي ته بېوسه ارامي هغه څه وي وس والا ارامیان دي هر انسان نه سونه کیږي بس هغه عمره ارامیتوب کوي هغه عمره پردي حقوق وایي بل ته تکلیف رسوي بل د ګریوان نه نشي که نور صحیح یو که نه فیسبوک خو یو پوسټ شیئر کړي که نه د هغې خو څوک تپوس نشي کولی پاکستان نه څوک شي کولی نشي کولی تپوس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم توقعات ساتلی دی امت او مثالونه ولا ورکلا بخاری شریف کی روایت ته یو درې کسان جر تغار ته نه وتیو او طوفان او باران راغله او غر پر اپری وته بخاری کی روایت ته ڈائجسٹ کسن دا گټ را پر وته وجرتا اغي وی چدل ته گیر شو دون غټ غټ دا هم پدرې کسن شو خوځوله الله جل شانو ته بخپل اعمال وسیله کو اعمال به پیشو کې دي چې الله جل شانو زموږ د اعمالو یو کس په هغې کې دا خبره کړې وه یا الله وای زما یو عمل دی زیره ته پیش کوما وای زه کاروباري سړی وم وای زما سره ګډې بیزی وې ما یو خادم ساتلی و د هغه مزدوري ما سره پاتې شوې وه او هغه زما نه خفه شو لاړو هغه مزدوري را سره پاتې شوه ما په هغې باندې ګډې بیزی اغستې وې هغې نه یو لوی کنډک جوړ شو ورځې پس راغی هغه سړی ډېره موده پس هغه راته وي زما هغه پیسې راکه ما ته چې هغه کنډک دی بوی زه هغه کنډک دی هغه ما ته وي ته ما پسې استحضا کې خندا را پورې کې هغه وی چې نه په هغې ما کاروبار کړی ستا دا تیار شي داسې شي کولی امت محمد د دې زمانې امت کولی شي دا د پیغمبر توقعات و دی امت نه هغه توقعات باندې دي خپې کې خو دی ظلم یې شروع کړو کاروباري دروغ یې شروع کړو بددیانتي شروع کړو د بل په خیټه کې پنجې هغه نه باسلې پردی والی شو کوي پردی نتکۍ شو کوي پردی بنگلی شو کوي پردی هار شو کوي دا قوم داسې چلو نه داسې نه ده هغه پیغمبر خو ویلي بخاري شریف کې روایت ته هغه بني اسرائیل والا مثال یې ورکړو د یعقوب علیه السلام د نسل مثال یې ورکړو بني اسرائیل چې ستا په نظر کې ټول نه بدترین قوم دی د هغې مثال یې ورکړو بخاري شریف کې روایت ته چې هغه زمانه کې یو دوه کسانو او یو په بل باندې ځمکه خرڅه کړې وه او هغه چرته پایي کې یوه کوله او خزانه پکې روتې وه او هغه هغه له راوړه وایي تا دا ځمکه په ما راخرڅه کړې وه خو دا خزانه ستا ده دا خو ماته پته نه وه هغه ورته وایي ځمکه خو تا اغستې ده بس دا درته پکې درغلې ده ستا شوه که نه هغه ورته وایي ما خود خزانه نه ده اغستې ما خو صرف ځمکه اغستې دواړو کیسه هغه ګډوډه شوه بیا چې فیصله وکړه فیصله یې پسه کړې وه زما زوی دی او ستا لور ده د هغې نکاح به وکړو او دا خزانه به ول په مهر کې مقرر کړو پیغمبر څه فرمایلي وو دا خبره فرمایلي وه اوهو ای زما امته څومره بهترین فیصله کوونکي وو دغه خلک څومره چوت بني اسرائیلو څومره نیکان خلکو داسې شي کولی دې زمانې امت محمد او ګڼ کپان دي دا خو دو نمبر دي دوی خو چې شاته په دوکان کې 2000 کری ورکړې مخکې چې کم ناسي د هغه نه 15000 آیل دی خو دا ظلم شروع کړی دی باندې به الله جل شانو د اور باران ته اوسته ماوي چې ظاهري د اور باران نه کیږي او داسې بیماری به ته ولګي چې چېرته ډاکټر سره به علاج نه ګورې یاد ساتئ دا خبره دا شعیب علیه السلام او چې داسې شعیب علیه السلام فرمایل قوم ورته څه وي خلکو ته وایي دې ملا خواله مه راځې دا ملا څه دی دا خو د صحیح کاروبار خلکو ته ښایي زموږ کاروبار به ډسټرب شي خراب به شي الله جل شانو بدبخت قومه تاسو سره خو د ساګو د دالو پیسې نه وي الله جل شانو د باندې احسان وکړو اوس دغه پیغمبر نه خلک منع کوي چې هغه کاروباري